له هغوکړي تم څه د انسانیت چا چې خپل دین سره کړی خیانت مونږ تل کړی له تحقیق وړاندې یقین مونږ په هر چا پسې کړی اقامت دا ټوپک دا دې وسکټ واخله صاحب دا ټوپک دا دې وسکټ واخله صاحب زه په قتل د چا نه غواړم جنت نن خندا کوي صلیب په مینارو نن دې حد ته رسېدلی اسلامیت دومره نه یمه د ستا په پرې توب څومره ما چې جړوي خپل صداقت مشرف نه ګورې خپله وایي خدای نشته هېڅ بې حرکته برکت بل غزل دی چې ذهنونه مو کمزورې حافظې مو شوې کمزورې لا یو ځوان ځوانۍ کې خو سینې مو شوې کمزورې غربت ظالم ستونی راته داسې دي وچ کړي د مینې د سندرو زمزمې مو شوې کمزورې او چې منه دي قرآن کې څه هغه زموږ کردار شو د ډب مسلمانۍ شوه عقیدې مو شوې کمزورې منصور زمونږ جدا شو که نه منصور زمونږ بدل شو که نه وخت عجیبه راغی یارانو هغه کلکې یارانې مو شوې کمزورې او منزله یاد ساته چې مونږ به دواړه تر تا رسو احساس ملا زلمی دی خیر که پښې مو شوې کمزورې منزله یاد ساته چې مونږ به دواړه تر تا رسو احساس ملا زلمی دی خیر که پښې مو شوې کمزورې ډېر څه مدرکیب دي تل په ورین تندي زغملي نور نشي مشرفه حوصلې مو شوې کمزورې.